د وخت سوپیان دې د ډبرو پر تسپو یادوي زه دې په اوښکو یادوم نورو توبه وباسم بس ته نور به توبه وباسو د دغه وطن حالات به په اوښکو باندې یاد کړو تېر داستانونه به را په یاد کړو د دغه وطن حالات به را یاد کړو زما او ستا دربدري به راته یاد کړو 20 کاله دغه دربدري وو دا شکنجې چې ما او تا لیدلې دا په وطن کې دا مظلومانه حالت او دغه فضا پردی وه خاوره پردی وه واک پردی و ځواک پردی و قدرت پردی و وراج د بل چلېدی قومندې له واشنګټنه څخه ورکول کېدلې او حاکمان پردي خلک او ما او تا به یې وتړلو بیا به په کورو کې تلاشي کولې نن هغه شکنجې په امن باندې بدلې سوې په حسن اعتقاد او اعتماد باندې بدلې سوې انشاءالله امید لرو که په یوه ورځ کې ټولې مسایل حل سوې نه وي په اوږده راتلونکي کې به حل سي که مې په یوه ورځ ستا هیلې در پوره کړې نه وي امید لرم اصلاحات به راولم که مې ټول افراد که مې ټول اشخاص مصلح نه وي په ما کې مفسد ګډ سوي وي راته ویې ښیه تصفیه یې که پاک یې که پاکه جامعه او ټولنه پاکه د اداره ځانته جوړه که پاک وطن راته پاک وساته را سره کومک وکوه د بدو په مخنیوي کې را سره لاس وکوه د امارت سره همغږی واوسه او امارت ته دعا وکوه چې الله تعالی ثابت قدم کې نور له خارجي او فتنو څخه خلاص سوي یو تاسو پوهېږئ ماشوم چې په څه باندې نه پوهېږي په بل څه خو ازادي غواړي په اونۍ کې تړلی وي لغت یې وهي ازادي غواړي ما پرېږده تر څو زه خپلې لوبې وکړم هر څوک ازادي غواړي او ازادي د انسان طبیعي حق ده منل سوی حقیقت ده د همدې طبیعي حق دپاره په بلاو قربانۍ سلسله را روانه ده او د انسانیت دا تقاضا ده کومه ورځ چې لوی خدای جل جلاله بعضکم لبعض عدو ولکم فی الارض مستقر ومتاع الی حین حکم ورته وفرمایه ځئ مځکې ته کښته سئ په در روضه جنت بدوږم دوم بفروخت من چې را باغ جنت را به جیوې نه فروشم نو پلار مې په دوه غنمو باندې جنت ورکوي نو زه به ولې په وربشه باندې نه خرڅوم نو ما او تا به ولې نه سره اخته کېږو کله چې د آدم علیه السلام یوه زوی بل مړ کوي هغوی چې کله دا خشونت آغاز کوي د الله تعالی په اراده باندې د انسانیت هم دغه مزاج او دا امتزاج شو چې نور به تر آخرته پورې سره ټکوي یوه ته به حق ویل کېږي بل ته به باطل ویل کېږي او بالاخره به د لوی خدای جل جلاله د وعدې مطابق حق پر باطل باندې پیروز وي حق به کامیاب وي همیشه به حق ځلاند وي البته ستونزې او مشکلات به په دې وخت کې راځي نو د حق د ورځو د یادولو دپاره د سختیو د یادولو دپاره د قربانیو د یادولو دپاره و اما بنعمت ربک فحدث کیدی سي د دغه ورځو تجلیل د دغه آیاتو څخه انتزاع سي امید لرو چې په دغو ورځو کې به موږ تاسې حسن عبادت وکړی سو د ولس خدمت ته به نور متوجه سو او دا ورځې به د تکبر او د غرور او د دې سبب نه کړو چې په هغې کې فحشا او منکر وسي لکه څرنګه چې د اسلامي امارت اسلامي افغانستان حکم هم همداسې ده تاسې وینئ په نورو وطنونو کې چې کله د خپلواکۍ ورځې لمانځلې کېږي په هغه ځای کې ډول او ډمامې او همداره سروزونه او موسیقي او نورې بلاوې وي اسلامي امارت حکم وکړي چې اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا دغه دوه نعمتونه پروردګار عالم درته درکړو خلک په ډلو ډلو باندې وطن ته راځي خلک په ډلو ډلو باندې اسلامي امارت سره ملاتړ اعلانوي تا ته فتح درکړه نصرت یې درته درکړي پر ځمکه باندې بیا حاکم کړي نو دوه شی وکوه فسبح بحمد ربك واستغفره للوی خدای جل جلاله تسبیح ووایه او مغفرت ځینې وغواړه که څه ته خطي سوي وي د جهاد په سلسله کې په شل کاله کې به خامخا خلک اذیت سوي وي جهاد حسن لغیره د علما کرام فرمایي په خپله بد شی ده وینې تویېږي پکښې کلي ورانېږي ښارونه ورانېږي او آبادي په کنډوالو باندې بدلېږي انسانان ځورېږي کډې پکښې راځي مهاجرتونه پکښې راځي په خپله ښه کار نه ده اما د دې وجې څخه چې اعلا د کلمت الله راځي مسلمانان برلاسي کېږي د مسلمانانو دپاره د پیروزۍ د سخرویي سبب کېږي نو جهاد بیا ښه شی سو نو دغه حسن لغیره او په خپله بد شي کې کېدی شي په شل کاله کې به ډېرې ناخوالې پېښې سوي وي او موږ تاسې لیدلو چې موږ تاسې جنازې بمبار سوې موږ ستاسې ودونه بمبار سو موږ تاسې هر ډول شکنجې دغې خاورې ولیدلې زما او ستا د وطن ډبرې شکنجې ولیدلې زما او ستا د وطن ریګستان و ریګزار زما او ستا د وطن نمکزار هم شکنجې ولیدلې زما او ستا د وطن
بلا کونډې وي اعتمان ماته مو دا ته پاتې شو لیکن د هغوی د قربانیو د هغوی د اوښکو د هغوی د اخلاص دغه نتیجه شوه چې ما او تا په تالارې مولانا کې سره جمع سوي یو او د دې ورځې تجلیل کوو د وخت توپیان دې د ډبرو پر تسپو یادوي زه دې په اوښکو یادوم نورو توبه وباسم بس نور به توبه وباسو د دغه وطن حالات به په اوښکو باندې یاد کړو تیر داستانونه به را په یاد کړو د دغه وطن حالات به را یاد کړو زما او ستا دربدري به راته یاد کړو 20 کاله دغه دربدري وو دا شکنجې چې ما او تا لیدلې دا په وطن کې دا مظلومانه حالت او دغه فضا پردی وه خاوره پردی وه واک پردی وو ځواک پردی وو قدرت پردی وو وراج د بل چرېدی خو منډېله له واشنګټن څخه ورکول کېدلې او حاکمان پردي خلک وو او ما او تا به یې وتړلو بیا به په کورو کې تلاشي کولې نن هغه شکنجې په امن باندې بدلې سوې په حسن اعتقاد او اعتماد باندې بدلې سوې هغه 20 ټوپک سالارۍ او هغه په هر ولایت کې جلا جلا ملوکو طوایفۍ هغه په واحد حکومت باندې بدلې سوې هغه هم اسلامي حکومت هغه هم اسلامي امارت وآتاکم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها الله فرمایي الله درته هغه څه درکړو الله درته هغه څه درکړو چې تاسې غوښتو نور څه غواړئ افغانانو وآتاکم من كل ما سألتموه هغه هر څه چې درته درکړو هغه هر څه یې درته په لاس درکړو چې تاسې غوښتل وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها که د الله تعالی نعمتونه شمېرئ هغه نسي شمېرلی هغه یې هم درته درکړو ما او تا ته خو یې هغه چې غوښتو مو هغه یې هم راکړو اضافه یې هم پسې راکړو جوړ افغانستان یې هم په لاس باندې راکئ جوړ ولس یې په لاس باندې راکئ ولس یې ما او تا ته یې وارې را جوړ کړئ په 20 کاله کې له کفره څخه بېزاره کئ په 20 کاله کې دا ولس د کفارو لاس زورېدی زما او ستا لمنې ته لاس راچول ولس بل چا ټکاوه زما او ستا غېږې ته راځغاستی ولس د بل چا څخه ښې خاطرې نه درلودې ما او تا ته په 20 کاله کې معتقد سو وسپنه پش وسپنه آهنګر وټکوله نوره پخه سوه ما او تا ته یې پخه وسپنه پوخ ولس په لاس راکئ اوس به ما او تا له دې ولس سره څه کوو اوس به ما او تا په دې ولس باندې څه لوبې کوو بیا به پوستینې اړوو کالي خو مو په دغه 20 کالو کې دښمنانو ځینې کښلي وو دښمنانو ما او تا ته هر قسم ما او ستا ولس ته شکنجې ورکړې بېعزتۍ یې ورته ورکړې دربدره یې کړو اواره یې کړو په شهیدانو یې کورونه ور ډک کړو وینې یې خاورې سر ولړلې ما او تا به څه به کوو ما او تا به داسې کوو چې دښمن چې څه کړي وو هغه به نه کوو چې دښمن نه کول هغه چې وکړو ما او تا نور جوړه خبره ده ورونو کله سړی په دې باندې مغروره سي ما یو وخت کې چاته قصه کوله په کتاب کې لیکي وایي د حج سعادت هر وخت نه وي د عمرې سعادت هر وخت نه وي نو ډېر کوشش کوئ ډېر عبادت کوئ ما به ویل چې دا نو ولې نه خو زه هر کال راځم الله تعالی را باندې بند کړه هغه سلسله ځکه اسناد مې ختم سو او نور پسې کرونا وسوې نورې مسایل سوې حج بند سو عمره بند سو عبادات توقف سو نو دا وایو چې دا هر نعمت چې وي هغه دایمي نه وي فقط په شکر پورې اړه لري لکه علما کرامو چې وویل شکر به یې ولس را سره باسي ولس دې دا خبره ډېره ښه واوري ولس یې دا خبره درک کړي چې اسلامي امارت بې بدیله نظام ده ښه چاته توقع کوئ و کوم چاته بیا سترګې نسئ او په کوم چا باندې باور لرئ بیا و چاته لاس ور وهئ چې راسه وطن راته جوړ کړه کوم ځواک شته کوم واک شته کومې هیلې شته ستا ته هره هیله چې دی په دغه وطن کې هغه هیله وټکوله سوه هغه هیله مړه سوه ارزوګانې دې ووژلې سوې ستا امیدونه ووژل سو ستا حالات ستا شرافتونه ستا هر څه پاماله سو ستا هر څه اختناق سو له تا سره هر څه ظلم وسو اسلامي امارت د هغه په بدل کې درته راغی بې بدیل نظام ده شکر ورباندې کاږئ 2 شیه پر ولس باندې د امارت حق ده باید تر آخرته پورې ورسره همکار وي یو صالح مسلمانان ورته دعا وکړي اللهم ثبت عمراءنا اللهم ثبت الامارة الاسلاميه دعا ورته وکړي خدای عمران را اصلاح کړه مصلح یې کړه صالح انسانان یې جوړ کړه او دوهم د خیر مشوره ورکول و هر چا ته ورکوئ له والي تر بله مسؤله پورې دا د امارت پر تاسې باندې حق ده سالمه مشوره فاروق اعظم ته یې څوک وایي په توره به دې سم کړم که غلط شي نو زه بیا څوک یم ښه خبره ده چې امارت ګوشي ښه نوا اورېدونکي غوږ او لیدونکي سترګې لري ستاسې خبرې اوري انشاءالله امید لرو که په یوه ورځ کې ټولې مسایل حل سوي نه وي په اوږده راتلونکي کې به حل سي که مې په یوه ورځ ستا هیلې در پوره کړې نه وي امید لرم اصلاحات به راولم که مې ټول افراد که مې ټول اشخاص مصلح نه وي په ما کې مفسد ګډ سوي وي راته ویې ښیه تصفیه یې کړه پاک یې کړه پاکه جامعه او ټولنه پاکه د اداره ځان ته جوړه کړه
پاک وطن راته پاک وساته، را سره کومک وکوه، د بدو په مخنیوي کې را سره لاس وکوه، د امارت سره همغږی واوسه او امارت ته دعا وکوه چې الله تعالی ثابت قدم کې نور له خارجي او فتنو څخه خلاص شوي یو. الحمدلله. بیا که انګریز وي، که چنګیز، که بل خونریز وي، بیا به لاس نه کیوه دې لوري ته دراز او حکما وایي، هوښیاران وایي په سل ځله شکست باندې، که سل ځله شکست هم وخوري په یو وار ازادي باندې ارزي. واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.